السلام علیکم ګرانه دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم. سې خاص کر زه به تاسو ته ووایم سې نن د بیګ بیش لیګ بولی تر سره سوی، والله په دغه کې څومره افغان لوبغاړي اخیستل سوي دي. بل به زه تاسو ته ووایم سې پاکستان لپاره اوس ډېره مشکله ده سې مخکې راونډ ته کوالیفای وکړي، ځکه پاکستان اوټ کېدلی سې په دغه اولنی راونډ کې پاکستان ته دی، یعنی ایشا کپ نه اوټ کېدلی سې. په دغه حساب به زه تاسو پوکم. او بل به زه تاسو ته د شاهد خان افریدی سے کوم ده پاکستان پخوانی لوب کړه اغم دی افغانستان ملي ټیم ته مبارکي ورکړه ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسی. نو راځم اول زه تاسو ته وایم سې نن د بیګ بیش لیګ د غبولیم تر سر سې ول لوب کړه اخیستل سې ول کتاسته سې وویس افغان لوب کړه خپل نمونه ورکړه دي، خو دا غلطه پکې صرف درې افغان لوب کړه بیګ بیش لیګ کې اخیستل سې ودي. په دغه لوب کړه کې رشید خان د سې کوم مغه پخوانی ټیم سې کوم د ډریډ سټرایکر ماغوی اخیستل ده. دغه نه علاوه بیا د افغانستان مجیب زدران هم اخیستل سوی ده. مجیب به زه تاسو ته ووایم سې میلبرن رینیګرډز په نوم باندې سې کوم ټیم ده کوم کې به سې تیرو کلو کې محمد نبی اخیستل کېده، هماغه ټیم مجیب زدران اخیستلی ده. او دغه بل لوبغاړی به زه تاسو ته وښیم سې ازار الحق نوی، دغه ځوان لوبغاړی سې کوم د کیریبین پریمیر لیګ کې هم اخیستل سوی و. په دغه بیګ بیش لیګ کې هم ازار الحق نوی د سیډنی سکسرز په نوم باندې سې کوم ټیم ده هغوی اخیستلی ده. دغه نور لوبغاړي تاسو در سره کتلی سې. په دغه کې لیم لیوینګسټر اخیستل سوی ده، ټرینډ بولیټ اخیستل سوی، سیم بیلنګس ده، کریس جولډر ده، رشید خان ده، روري ایوانس ده، ډیوډ ویلي ده، د پاکستان شاداب خان ده، مجیب زدران ده، جو کلارک ده، کولن مونرو ده، جیمس وینس ده، ورسره کورن دی ګریټ هوم ده، فیل سارد ده، الیکس هیلز ده، آصف علي ده، او د پاکستان فهیم اشرف هم اخیستل سوی ده، روري روسو د ساوت افریقا، ټیرن مایلز، ایډم هوس، ازار الحق نوید، روس ویټلی، لیک ووډ او اکیل حسین دا د ویسټ انډیز لوبغاړی ده. نو تقریبا 150 پورې انټرنیشنل لوبغاړي دغه کال ته بیګ بیش لیګ کې اخیستل سوي دي. د افغانستان صرف درې لوبغاړي رشید خان، مجیب زدران او ازار الحق نوید به که خیر دغه کال ته بیګ بیش لیګ کې لوبیږي. او بل به زه تاسو ته ووایم سې نن د هندوستان او د پاکستان سې کومه لوبه ترسره سوله. دغه لوبه خو نه هندوستان وګټله، ډېره زبردسته لوبه ترسره سوله. پاکستان 138 رنز ټارګټ هندوستان ته ورکړی او هندوستان بیا دغه ټارګټ په شرم اور کې پوره کړی ده. هر ډیک پانډیا ورته بولینګ هم خوکه، بیټنګ هم ورته خوکه، یعنی ځان ته ځان باندې هندوستان لپاره د ورته لوبه وګټله. خو دغه لوبې بایللو سره پاکستان اوس خطر سره مخ سوی ده. پاکستان به یوه بله لوبه له هانګ کانګ سره ترسره کوي. هانګ کانګ ټیم هم ګوره دومره معمولي غوندې ټیم نه ده، هغوی هم کولی سي سې پاکستان ته ماتې ورکړي. یعنی دغه شرورېزو لوبه کې هر یو ټیم بل ټیم ته ماتې ورکولی سي، ځکه پریشر به په پاکستان باندې او هانګ کانګ باندې به بیخي پریشر نه وي. که چېرته هانګ کانګ هغه لوبه پاکستان نه وګټله، نو د پاکستان سفر به په ایشیا کپ کې ختم سي. او دې نه علاوه به زه تاسو ته د پاکستان پخوانی لوبغاړی شاهد خان افریدی هم د افغانستان سې تېره ورځ کومه لوبه وګټله سریلانکا نه، هغه مبارکي د افغانستان لوبغاړو ته ورکړې ده. یعنی د افغانستان دغه ټیم که تاسو وګورئ ډېره زبردسته لوبه یې ترسره کړله او سریلانکا نه ډېر په اسانۍ سره وګټله. شاهد خان افریدی بیا نن دغه مبارکي د افغانستان لوبغاړو ته لارېږلې وله. او بل به زه تاسو ته ووایم سې نن د زیمبابوې او د استرالیا یوه 50 اوریزه لوبه هم ترسره سوله، اف ټي پی پروګرام لوبه وله سې. دغه لوبه استرالیا ورنه ګټلې ده، یعنی 201 رن زیمبابوې استرالیا ته ټارګټ ورکړی. استرالیا 15 لوبغاړي اوټ سوي دي او ډېر په اسانۍ سره دغه ټارګټ پوره کړی د 1.5 اور کې. نو دغه اولنۍ لوبه وله. دغې نه علاوه به 2 نورې 50 اوریزې لوبې هم د استرالیا او د زیمبابوې مابین کې ترسره کیږي. او په اخره کې به زه تاسو ته ووایم سې سبا ته په ایشا کپ کې کومه لوبه نه ترسره کیږي. سبا ته د آرام ورځ ده، بله ورځ یعنی د سه شنبې په ورځ باندې به که خیر د افغانستان او د بنګلادیش په زړه پورې لوبه په ایشا کپ کې ترسره کیږي. نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.